مشاعرے اخیری شاعر خپل خوب او ګران مرګري د پښتو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو ګران صدر د دې دور د غزل د نظم د سندرې نمائنده شاعر ډیر خطر نوم متاستوي خاغلی خالد خان اسرت سبلا هم داغه په دې شعرونو باندې ما ایک تدر اتلو پرنور کوم چه ما سمر پا گرانا ما سمر پا گرانا سمر گران تصویر جوڑ کرده زڑکی می دننا د جانان تصویر جوڑ کرده او زسا دا پختون پیغام دا امن او دا مینیم زسا دا پختون پیغام دا امن او دا مینیم تا تمی چا حسی چرتا قرآن تصویر جوڑ کرده پتی شیرون بانے خپل دیر خوک اور دیر گران مرگری چرا دیر پروگرام پر آجوڑو لو کیوں دیر لوی لاستے حاغلی خالد خان اسرت سے بلا پلن اور کون چرا چی امونگو تاسو پخپل کلام مانن مانزی حاغلی خالد خان اسرت سے بلا